دی ولی مور جان پلار می سو شو لوری پلار دې زموږ د لاس اور تکل پچولې دی نو پلار می سو شو چیرته وتلی وی زم چې تاسو د کور کله وګورم چې خلاص دی کنه نو ډاکټر بیبي دا څه کله کې دی شي یوازې به نه دی زه د سره زما نه څه کې ته دلته ګلبشې سره کې نه دا یوازې ده ډاکټر نن په کور کې څنګه پاتې ده کمال خان ضرور څه چلشته نشته دروازه مو مغه شان خلفتا خو ته خبر چې کوم خوا ته لیدې ډاکټر بیبي مامان دې کمال خان ملک صاحب دے نخکاری ولی آغا را بشی شرط کور کی بوی ڈاکٹر جی بی بی زما خزلتا ایسن نکی گی سوگیم که زما دستونی سے خوشی تو بے ہم خوریب استا دلور بے ہم خوریب گل بشریف ما ویلو او ما ویلو اخا نو څه فکر مده زو اخش په ستاتل ستاسو او تاسو په ستاتل ستاسو دا خدای خبر چې لور به می چرته وي
پلار جان سره به می فکر وی لارې ته به می ګوري شپه ده خوب به منه ورځي خوب لوی خدایه تا ته خو هر څه ښکاري نن موږ ټول په یو لوی ازمیښت کې یو لوی الله ته زموږ د ټولو مددګار شي نن ډاکټر حبیبي هم موږ سره په لوی مشکل کې ده خدایا تا په څه ګناه کې دې رانیولي یو د دې مور پلا به څومره غمجن وي قسم قسم وسوسې او اندېښنې به وي زړه له به څه راځي په زړه کې به څه وي چې څه چل شوی دی زمږ اختیار کې نه دی تا به دا ځل لیکوي زما زړه خو لوی الله ته معلوم دی زما نیت خو پاک دی بیا فیصلې خو ټولې د لوی الهي په لاس کې وي پجامونو چې مستی شو بیا بړو غریب دلن مې جانان بسنه چې د خپل وزن شو بیا بړو د خپل وزن شو بیا
څوک شو چې په دې وخت زنګونه وایي؟ زه په سال یم، دوی په سال دی چې موبایل مې کول کوم، د غمه مې خلاص شم. Thank you.
او ملالو سرنا او تدوایا نو ماتدنا پور خطری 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 کما يلا كشرتي او كمالي سجو بركلي كي اوف صبرو کا دا کو چندریز رو او کال کمالے مشتا غن بر کج تتلی دیا وے شاہ بس چلو کہ کمالے میں کل راضی کو تو صبرو کا وے نن پاتی کے گمڑ کی گما خیر بشی چرت ورک شو جنگرے سمے ہو السلام علیکم نستا خدا پاک دا چیری ورک شو
ڈاکٹر ہے نن بڑا نہ بچ کے گے نن بس دکھ لے